روغتیایی کارپوهان و فکر کاوه د شری ناروغي په بشپړ توګه لمنځتلون کده خو د اروپا افریقا او اسیا په زیات شمېر هیوادونو کې د دې ناروغۍ عمده پیښې بیا لیدل کیږي دا پیښې نه یوازې په کم عایدو هیوادونو کې بلکې په فرانسې کې هم چې واکسن او ښه روغتیایي تاسیسات لري رامنځته شوي دي د شری ناروغۍ د لمنځه وړلو د نړیوال نوښت د ډلې کارپوهه اندیاګي وایي پرمختللي او مخ په ودې هیوادونه دواړه د دې ستونزې سره مخامخ دي Most of the time in the developing countries when children are not vaccinated it is پدې رو مخ په ودې هیوادونو کې ماشومان نوی واکسین شوي ځکه هغوی د واکسین کولو اسانتیاوي نه لري خو په پرمختللو هیوادونو کې واکسین شته او له هغه څخه ګټه نه اخیستل کیږي اندریا وایي د ماشومانو ډاکټران باید پوره بیدار اوسي او حکومتونه باید د شری د ناروغۍ په وړاندې په زغرده مبارزه وکړي ماشومان تر ټولو زیات د دغې سترې ساري تنفسي ناروغۍ په وړاندې حساس دي چې کیدای شي د ړندېدو او د مغزو د پړسوب او حتی په جدي پیښو کې د مرګ سبب شي شری هره ورځ په نړۍ کې 450 ماشومان وژني ملګري ملتونه د شری په وړاندې له کلونو راهیسې مبارزه کوي او د دې ناروغۍ له امله د مړینو د شمېرې د راکمولو هدف یې درې کاله مخکې تر ډېره حده ترسره شوی دی د 2008 کال په پای کې پرته له هند څخه د نړۍ ټولو هیوادونو په سلو کې نوي د شری له امله د مړینو د کچې د راټیټولو هدف ترلاسه کړ هند یو ستر هیواد دی او د شری د ناروغۍ له امله د مړینو کچه پکې هم اوچته ده د هغوی شمیره د تلفاتو عمومي شمیره راټیټوي خو کارپوهان وایي مهمه دا ده چې شری په ټوله نړۍ کې له منځه یوړل شي او که نه له هغو سیمو څخه چې دا ناروغي پکې لا شته کیدای شي بیرته پراخه شي اندریا وایي د شری په وړاندې د هر ماشوم د واکسین کولو پر سر یوازې یو ډالر لګیږي خو یوازنی خنډ په زیاتو هیوادونو کې د سیاسي تعهداتو نشتوالی دی As measles has become less زکه شری اوس لک خپریږي او خلک دا ناروغي نه ویني خو هغه زیات شمیر نوري ناروغي ویني دوی هغه شانه ته پاملرنه کوي چې ګوري او دا لیا د باسي چې ک واکسین نکړي نو د شری ناروغي به بیا هم رامنځته شي کارپوهان وایي د دې لپاره چې د 2000 کال پورې په بشپړ توګه شری له منځه لاړ شي د 2012 او 2015 کلونو ترمنځ شاوخوا 212 میلیون ډالرو ته اړتیا ده هاری پوسمانزوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن